اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قال اللہ تبارک و تعالی فی قرآنہ المجید قل هل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون وایضا عن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ قال قال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہم ارحم خلفائی فقلنا یا رسول اللہ ومن خلفاؤک قال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم الذین یأتون من بعدی ویرون احادیثی ویعلمونها الناس درود شریف پڑھو سے اللہ صلی اللہ محمد وعلی محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی ابراہیم انک حمید مجید بارک علی محمد وعلی محمد. محترمین عزت مندو علماء خبر وکلا مفصل امدغه کافی ده خو د کمزوری ذهن موافقه یا تو خبری ستاسو مخې ته عرض کول غواړم. بنیادی مسله چې دا مجلس د قرآن په نسبت ده او قرآن عظیم کتاب ده یو خبر ده د الینګار او د دې چمرکان مړی ژوندې هم شریک دي هم د علاقې خلک خو زه چې څومره ګورم چې د قرآن په مجلس کې څومره خلک په کار وو هغه څومره خلک نشته. حقیقت دی رښتیا به وایو مجلس د قرآن دی. او یوه خبره بل هم ده تقریبا چې ډېر وخت کېږي چې په دې جماعت کې درس چالو دی او بله زمونږ یو پروګرام د خیمې سره وشو اولی کال یې اول کال نو دا ویم چې په دې اکتفا نه ده پکار چې تاسو په جماعت کې سبق شروع کړی دا بهی ته ورځ د قیمته پورې دا خبره نشته. اراده وکړئ اراده وکړئ ځمکې داسې رشته دی د ملتانه پورې خواره وي کمیټي جوړه کړئ زمنگ استاسو چکره دغه د کوټي بلب خراب شي نه یوش په منګه تیار کې غواګان نه ودرو ذمہ وار شته کنه نو د دین لپاره بزان ذمہ واران ګنو دا علما حضرات مولانا سمیع الله او مفتی گوهر دا خو تاسو پښتو کې وایو کنه الا بلا گردنی مولا امنګ وینی کی بدی به گردنی مقتدی هغه خو وخت دی بری باندې شکر ادا کوي تاسو بم څه کوئ د کونډې زویا څه خو بویا کمیټي به جوړه کړئ او ځمکه خو خفه کېږي نه یوازې د محمد سره څومره ځمکه ده یو دړی ځمکې نه توکل په الله یو دوه دړی نه ځان ور تېر کوي د مدرسې اراده وکړئ او د کولو والی د شین اسمان مالک دی. نو مسله دا ده د الله د نبی یو صحابي دی معاذ رضی الله عنه د الله نبی ورته وایي معاذه که ته دا غواړې چې ته خوشګواره زندگی تیره کړې ښایسته زندگی تیره کړې څرنګه زندگی داسې زندگی تیره کړې چې په محشر په ورځ باندې تا ته تکلیف نه وي ته خوشحاله یې خلک خفه وي پولیس رات باندې په صحیح طریقه سره پورې وځې خلک خفه او ستومانه وي او ته خوشحاله یې تله د میزان کې خلک پریشانه ستا د نیکۍ تله درنه شي او چرته خلق تگی او بغواری اللہ تا تا او بنا سیب کی خلق پتی رو کی تا تا اللہ رنا نا سیب کی دا مسئلی کتا حلقا والغواری من دا قرآن طالب شا دا اللہ نبی معاذ ابن جبل تا فرمائی دا علم دا پارا کتابوں نے کہ اول بنیاد دا سکوت دے چفالے اور چفالے خوسم کدے من سکتا سلیما سوچی غلی پادشو دے بسشی دا غنیمت وگٹا او مورخ جلی او عالم دے کتابوں نے کی شل کا علاقہ تو دنیا خبر نہ دے کڑی بل یو عالم نے تلوی کال نہ ماخستان نہ والا ترسارا پوری دنیا خبر نہیں دی کڑی من کو ٹول رہی بس میچن سٹارٹ نو جی میچن سٹارٹ من کا سورا لغت ہو چاچی خبر دی دے کولی کا سورا غلط ہو گناہ نہ بیم دی نو اول سکوت دویم نمبر قران خبر اوریدل چرنگی اوریدل یو بادشاہ وای زوی ته وای کلاشه بجمات کی تم نه خلق دی رے والا ډوډۍ مولا کړي
هغه چې کله یو سړی راوت پیزار کې تپوس ویل امام پاول لکه دې کوم صورت ویل ما ته پته نه لګي بل دې ویل کمی ویل اخیره کې یو درې راوسته باچا ورته ویل بچی مالیګلې وی جماعت کې هډیر خلک مونږ کوي دوه درې صفه خلک ولاړو تا درې راوسته ویل هغه خواسي راغلی ویل څرنګه ویل ما ته پوس وکړو چې په اول لکه دې کوم صورت وی په دویم کې کوم ویل ما ته پته نه لګي داسې به نه کینو اول سکوت دی دویم نمبر قرآن اوریدل دریم نمبر یادول څلورم نمبر عمل کول پنځم نمبر بل ته رسول دا بنیادی مسئلې دا ارادې به ولکو نو الله تعالی به وجود ورکوي صحابه سپینګیری ټوله الکان خو نه وو صرف دغه څو کسان پکې الکان سپینګیری والله تعالی دنیا ته وځلول عبدالله بن مبارک د چا ته پوښتنه کوي سړی څوک دی ویل عالم ویل بادشاہ څوک دی ویل بزرگ هغه چاته سړی وی عیسی علیه السلام فرمای من علم لله وتعلم لله وعمل لله يكون عظيما في ملكوت السماوات والارض چا علم زکه د الله رضا لپاره چا علم خو د الله رضا لپاره چا په علم عمل خو د الله رضا لپاره په ځمکه او په اسمان کې هغه ته بلی سړی وی منګ او تاسو په معاشره کې لوی سړی چاته وی دنیا دار ته غریب یې نه وی ها غریب سړیو کې نه حساب ایتو امام غزالی لیکلی غریب سړی تم شو مجبور شو او یو دل سای واخی سلا د در پنیت بانی چی پریشان ایم اللہ تب مدد یو کی امام غزالی لیکی مالدار دی زر کال دی عبادن دا دی غریب دا یو سا بہتر دا او بیدالی کی غریب سلی اللہ بازار تا مالدار خوشی اخلی ارس اخلی او دی گئی تی اور ولی او غریب سلی دا ارس اینی او وسی نکی گی امام غزالی لیکلی دی دا کما میوا چی کارا پراتا دا کارا امنی غیمت را ولی دا اخوال کتا گوری دا دی خوراک مکروح دی ولی د غریب نظر پی لگی کنه جب اجازت نه وته غریب بازار تلاله مالدار سودا کوي او ډیګی ته ودی او دې چې ته ګوري وای خدای کمزور ما بچی میر ته غواړي خو زما وس نه کیږي ها نو الله بدل دمنه اجر ورکی لکه زر دینار چې په مجاهدینو باندې خرچه کی بل یو غریب دی فقیر آغا یو عالم نه راغی ول ما ته دعا وکا دعا خشه دی ما ته دعا وکا کتابونه لري کې ادعاء معلقه بين السماء والارض ما لم تصلي على نبيك دعاء دې شو وکړه درود دې پکې نه دی ویلې اول اسمان پورې لاړې شي پورته نه ځي مکه دې درود وایا روس ته درود وایا لیکلي پاپا کې چې هغه نه بس به په امين وایا دا الله ستیم دې به بزي نو په دعا به یقین ساتو ها من غواړم چې دعا وغواړو او ما دې ګره پورې قبول نه شي وایي نه غواړم زما نه قبل کې موسی عليه السلام دعا کوي هارون عليه السلام په امين کوي چلوي کاله پس موسی عليه السلام دعا قبليږي څنګه زورور پیغمبر هغه لبه چې قار ورغې د سر نه به د سلوګیا خود لکه تناره نه چخیږي دا هغه دعا تلوی کله پس قبليږي ازما ستا دعا چې ما دیګر له قبول نه شین به مونږ نه قبليږي دا غریب فقیر ورغې ول ما ته دعا وکا نو هغه ته ول دې کار وکا فقیر چې کله ته محتاج شي بچی دی ناجوړه دی اوړه در کانشتا محتاج ای په دغه وخت د الله نه چې دعا غواړي زما د فارم په کې دعا غواړه دعا له قبلې کې چې تاسو برابرې ا دعا یو رد ما نزل و ما لم ينزل کم مصیبت راغله کم نه دی راغله دعا دی او غوته الله تعالی هغه مصیبت ختمه ای نو مقصد دا دی کتابونه لیکي ابراهیم علیه السلام ته الله تعالی فرمای ابراهیم عالمانو سره زما مینه ده او تو سره مینه کوه دا عالمانو سره عالم په مقدس مکه دا امانتدار دی الله به د عالم نه دښته پوز کوي لکه د نبی نه چې کوي دا د نبی وارث دی اول شفاعت پورا د قیامت انبیا ثم العلماء او دویم نمبر سفارش دا به علما کوي او به دریم نمبر سفارش دا به شهدا کوي په طبقه کې لاندې خلق نه دی نږدې خلق دی ډیر نږدې دی انو مقصد دا دی دی علماء کې یو عالم تیر شوی دی شاه انور شاه کشمیری ډیر لوی عالم تیر شوی نوم یې خلکو ته معلوم دی خو دا یو افسوس دا دی چې موږ د دې خلکو نومونه موږ ته نه دي یاد عبدالله بن مبارک څوک دی او شیخ الهند څوک دی امام محمد د امام صاحب شاګرد دی یو فرنګي د امام محمد صاحب کتاب وکړ مطالعه ولا وکړه دا کتاب
جامع صغیر جامع کبیر مبسوط زیادات یو کتاب یو کتو فرنگی دو امام محمد نو آقا فرنگی ہو لکل حاجا محمدکم صغیر فکیف یکون محمدکم کبیر ویل دا ساسو وڑو کے محمد دے چی دو امام ابو حنیفہ شاگر دے مستاسو اغلی محمد چاند سے تشبیح دینا یہ کہا انصاف ہے چاند کی مو پرچائی یا حضرت کا چہرہ صاف ہے آقا پیغمبر یو انگریز کتاب لکلے دے اور پاگی کی لکلی سل کسان پا دنیا کی کردار والا تیشوی سل کسان پا اول سر کی لکھ لی تو مسلمانان و پیغمبر پہ تمام دنیا کی داری کاڑی انسان تیر شوے کافر منی وہ افسوس دارے کہ زما استاد پیغمبر پہ طریقوں کی ماں تاستا ناکامی کاری منگوائی چی مڑے پہ جلاخ کا کاری وعدہ پہ ڈنجقی کا کاری دا اللہ نبی و نہ نبی و سلمت القدہ یو پیالے دا یو جام دے دا زی چت دے پدی دے بانی او بمس کا پدی کے جراثیم پلارا دی مزل وکو او یو زیکی کینی پکا او باسا قدا دا او باسا سپلی لری کا ستا پخوتا پیراحت ملاوی گی ما خام شو خمیرو آنیتکم و اغلق ابوابکم لوکی پٹ کا او دروازہ بند کا گرمو تناس دے سور در بان را دے یا سوری تناس دے گرم در بان را دے نیم بدن دی پا گرمو دے نیم پا سوری دے دا دینا من را گلی یا سوری تکینا یا گرمو تکینا او پا دی گرمو تا پردی دی زنانا چکل او پا گرمو تا پردی پا دی بانی ما شب لن بای پا خواه اوز خلق پوی شو نو داگی تا ما ایم شمسی وی او پا چی گرمو تا پردی دی پا دی بانی ما شب ملن باوا برگی مرس پی لگی یا سام ای دیو خوڑا یا دی پا مای پس شودا اوز کلا دا دینا برگی مرس لگی تکیہ دے والد اوپا بنس کی دے طبیعت میدے بیماری ملاوی گی اور اللہ نبی فرمائی لا تاکل طعام دا بخیل مخرا دا بخیل روڑے مخرا فإنه داء دا بیماری دا اور سخی سلی روڑے اخرا دا علاج دے ڈسپرین تاجات نشتا دا سخی سلی روڑے اخرا اور بل حدیث کرا دی لا یاکل طعام کا الا تقینا ستا روڑے دی آگا چکرو چی آگا متقی پریز